Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. نن زموږ د وینډوز لرنینګ ډے 1 دی. نو راځئ ویډیو سټارټ کړو. اول ما تاسو ته یو نوټ لیکلی دی په کمپیوټر کې. راځئ اول په دې خبرې کوو. که تاسو ته د کمپیوټر تعریف یاد نه وي نو که تاسو دا ټول وینډو هم یاد وي خو چې د کمپیوټر تعریف تاسو ته یاد نه وي نو هیڅ معنا نه لري. دلته تاسو کله وګورئ عنوان دی definition of Windows 10. Windows 10 is a computer operating system developed by Microsoft. It was released in July 250 and is designed to run on personal computers, laptop and tablet. Windows 10 combines features of previous versions of Windows and introduce new functions such as the start menu, Cortana, a digital assistant, Microsoft Edge browser and improved security updates. راځئ په معنا یې Windows 10 د کمپیوټر Windows 10 د کمپیوټر د عملیات سیستم دی چې د اپریټنګ سیستم د Windows 10 مایکروسافټ لخوا جوړ شوی. دا په جولای 2015 کې خپور شو یعنی اختراع شو. شخصي کمپیوټرونه، لپټاپونه او ټابلیټونو لپاره جوړ شوی. په دې سیستم کې د پخوانیو سټارټ نسخو ځانګړتیاو راټولې شوی دی او نوي امکانات یې هم زیات کړي لکه براوزر او د امنیت مایکروسافټ ایج ډیجیټل مرسته کوونکی منیو او کورټانا ښه شوی تازه کیږي. Advantages of Windows 10: user-friendly interface with start menu, regular security update from Microsoft, compatible with most of software and hardware, fast booting and better performance than old versions. Fast booting and better performance than older version. Cortana digital assistant helps with tasks. Microsoft Edge browser is more secure and faster. Support both touch screen and traditional PC use. په پښتو د کاروونکو لپاره اسانه انټرفیس لري. سټارټ مینو د مایکروسافټ لخوا منظم امنیتي تازه کېدنه د ډیر پروګرامونو او وسایلو سره سازګړی لري. د پخوا نسخو په پرته ګړندي او ښه فعالیت کوي. ډیجیټل مرسته کوونکی د کارونو په ترسره کولو کې مرسته کوي. کورټانا براوزر خوندي او تیز دی یعنی تیز او خوندي براوزر کوم دی مایکروسافټ ایج چې دا اول نه په کمپیوټر کې هم موجود دي. د ټچ سکرین او عادي کمپیوټر دواړو لپاره ملاتړ لري. بل دی موږ سره disadvantages of Windows 10: frequent updates can be annoying, requires more storage space and RAM. Older hardware may not support it well.
Some privacy concerns due to Microsoft data collection. Cortana and some features don't work in all countries. ډېری او پرلپسې تازه کېدنه کله کله د کاروونکو لپاره ستړی کوونکی وي. ته اړتیا لري رام زیات هارډویر ځای او زاړه کمپیوټرونه یې په ښه توګه نشي چلولی. د محرمیت ستونزې شته ځکه مایکروسافټ ځینې معلومات ټولوي او ځینې ځانګړتیاوې په ټولو هیوادونو کې نه کاروي. کورټانا. نو دوستانو دا زموږ نننی درس. خدای پامان.